شین ولی ولی داسیو شین چی گلاب گلاب زانان میں پردے مزدور ملوشی چی گلاب گلاب زانان میں پردے مزدور ملوشی Ya bata pati chashi, ya bamata pati chashi, wale wale da se oshi, chi gulab gulab swanan me, uprade mazdore mlashi. مونو منو شهر د ز د خوشاله کلی سره تعلق لرم میجه یو اداره جوړه دو د غریبون د پورا چې یغه نوم دی عمر ویل پر فاونډیشن میج د کام اختر نوون سنن د ستر اختر ورځ دو چې د غریبون د پورا میج وختای پیرا سو به ست کوشش کی چې میج غریبون ته خپل واس مطابق سامان ورسوي میج په کام اختر شغه خپل واس مطابق غریبون ته سامان رسولای دی الحمدلله چې ما دو په ستر اختر شې میج دا پټ کی دا سامان چې ما دو تقسیمات هم شریک کړی دي مېش کوشش دادای چې ټول غریبون ته خپل واس مطابق سامان ورسوي مېش چې ما د عید قربانی دوغې شه دي دام کوشش دی په ټول رازمک شه بلکې په ټول وزیرستان شه مېش کوشش دی د عید چې ما قربانی غشه دي عام جو ورسوي مېش دا ویا یغه چې سمره می سفر دی په امارات شه او په سعودیا شه دا تخصصا اپیل کی چې دغه د مې سره مرسته وکړو د غریبون چې کوم یوسف کې ته د ډیر سخت سره به خواند دی چې دغه د مې سره مرسته وکړو دلته پاکستان شه چې مالدار خالتای میز آتا دا اپیل کی چې د غریبون د پورا تو سمې سره کوشش وکړي ان شاء الله چې کوم به تو دا صدقه دي دوه صحیح زین تراسي او پر دې مزدور مړشي